نعمه چې ډیر مهربان او رحم کوونکی دی ټولو قدرمنو کتونکو او اوریدونکو ته څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څوک بیا موږ وروسته ګوري ټولو ته ډیر زیات سلامونه او درناوی. نن به یوه موضوع ده چې په دې باندې زه غواړم خبرې وکړم. ذبیح الله مجاهد صاحب هم دې موضوع ته لږ شانته اشاره وکړه. هغه دا ده چې دغه بې پلوټ الوتکې چې دي په افغانستان په خاوره باندې چې ګرځي یا په هوا کې ګرځي دا د کوم پوځي اډو څخه پروازونه کوي او په افغانستان خاورې ته راداخلیږي. په دې باندې به خبرې کوو. ما سره په سټوډیو کې راسا صاحب دی، هغه به هم په دې موضوع باندې رڼا واچوي او خپل معلومات له موږ سره شریکوي. نو په دې باندې به خبرې کوو. نو مسله داسې ده چې دا خو ټولو ته جوته ده او ته معلومه ده چې دغه کمی پوځي اډونه چې دغه بې پلوټه الوتکې پروازونه کوي دا خپله د پاکستان پنجابي ارمی چې دا هغه دوی ته اجازه ورکوي او دغه ډې هم دوی ته ورکړي دي، ځکه یو څو د مخه د پاکستان اقتصاد چې هغه ډیر زیات هغه پیسې هم ډېره سپکه وه، ورځ ورځ پیسې نور هم سپکې دره د ډالر او د بهرني دغه کوم اثار چې دي په مقابل کې. خو بیا داسې چلو شو چې له دې یو څو مودې راهیسې د هغې هغه دغه چې وه د هغه پیسه چې دغه کومه کرنسي چې موږ ته موږ ویلی شو هغه مستحکم شوې ده. نو ولې مستحکم شوله؟ دوی چې کله دغه د دغه ځای نه کوم دغه بې پیلوټه الوتکې د افغانستان خاورې ته ور داخلیږي او دغه یو بل دغه چې چلته هغه الزواهري چې وه هغه ووژل شو، نو دوی د اسمان دغه لارې چې دي دا د امریکا فوځیانو ته ورکړي دي، همدغه ځای د بې پیلوټه الوتکې پروازونه کوي او د افغانستان خاوره بمباري کوي. نو طالبان ته پکار دي چې هغه طالبان چې د افغانستان خاورې نه ډیر زیات د پاکستان ته ډیر وفادار دي او د افغانستان نه ډیر زیات هغوی ته کار کوي، دغه شان طالبان له خپلو صفو څخه وباسي، ځکه چې دا چې دي د تمنګ غداران ویلی شو، ځکه همدغه طالبان دي چې د عصري او افغاني طالبانو په منځ کې د دولس او دغه طالبانو په منځ کې یو د اختلاف واټن منځ ته راولي او د ولس د طالبان په مقابل کې غواړي چې راپورته کړي، ځکه چې دوی هر شونې او ناشونې خبرې چې دي هغه د پنجابي فوج یا د پنجابي آرمی مانی. زه به تاسو سره خپل یو بل موضوع شریک کوم، ځکه د پاکستان نصاب داسې جوړ شوی هغه چې کلم څوک ولولي نو هغه به هغه کټر پاکستاني دی جوړیږي، خپل پښتونولۍ احساس پښتونولۍ ته سره کیږي او ما شند کیږي، لکه څنګه چې خپل ځکه په پښتونخوا کې ما والته ما زده کړې کولې نو هم دغه نصاب شو دغه منګ عمل استلې او په وخت کې لکه دسی هغه منګ دسی ذهني دغه دسی برابر کړی و چې واخن پاکستان یو اسلامي ملک دی او دا د هیواد چې دی او دا فوج چې دی دا د اسلام د سرحداتو څخه به دغه کې حفاظتونه کوي او د اسلام په خاطر باندې به دوی کله قدرېږي. خو چې کله موږ ته جوته شوله موږ ته معلومه شوله او په دې به پوه شولو چې نه دا داسې نه ده، ځکه د پاکستان دغه فوج چې دی دا امریکایي او انګلیزانو دې دپاره جوړ کړی چې د هغوی د مفاداتو او ګټو دپاره دا کار وکړي. نو بیا دغه فوج چې دی دغه چې دی بیا په دې کې اکثره چې دي هغه د پنجابي د چوته پنجابي ارمی وي هم دغه دوی دي او هم دوی دي چې بیا د هغوی ګټې ساتي، هغه داسې فکر کوي که موږ چېرته د امریکې یا د انګریزانو غلامي کوو خو بیرته موږ په پښتنو سندینو او بلوچانو باندې واکداران یسو او په دوی باندې حکومت کوو او په دوی باندې زموږ حکومت دی. نو د دې دپاره دوی دغه خپل دغه پالیسي ته دوام ورکوي او همیشه د پښتنو په دغه سیمه باندې داسې یو دغه جوړی چې ملت پاله پښتانه او دغه مسلکي ډلې چې کوم یو دي یا مسلکونو ته چې ځان ډیر نږدې بولي لکه دیوبند مسلک شو یا کوم نور مسلکونه چې دي، بیا د دوی په منځ کې دوی همیشه داسې اختلافات پیدا کوي یا دغه مذهبي ډلو په منځ کې د ملت پاله ډلو په منځ کې دوی سره همیشه جنګوي. نو په کار دا ده چې موږ پښتانه که هغه دغه مذهبي ډلو سره تړاو لرو یا د ملت پالو ډلو سره تړاو لرو باید د پنجابي میډیا او دغه د پنجابي آرمی په دغه جال کې راګیر نه شو. بل دا کار دی چې دغه د غانی مدرسې چې څه پیسی دي دا ټول د ایس ای د خوانه د پښتونخوا دغه کوم حکومت چې دی د دې په واسطه باندې ورکول کیږي، نو هلته چې هر څوک زده کړې کوي هغې نه کټر پاکستاني او د پاکستان د مفاداتو او د پاکستان د ګټو دپاره دومره ژمن وي چې لکه خپل هغه پنجابي هم نه، ځکه دا چې دی بیا دا صرف د پاکستان د پنجابي آرمی ګټو ته چې دی هغوی ته ژمن خلک یو نه ماغیو د پاره بیا دا خلک کار کوي. نو په کار دا ده چې طالبان که غواړي چې ستاسې په دولس په زړونو باندې حاکمیت جوړ کړي نو هغه
طالبان چې ستاسو په صفوفو کې پاکستان ته وفادار او پنجابي آرمی ته وفادار خلک دي دغه وپیژنې دا له خپلو صفوفو څخه وباسئ ځکه چې دا د افغانستان نه ډیر زیات خپله د پنجاب خاورې ته او د پنجابي حکمرانانو او پنجابي آرمی ته ډیر زیات وفادار دي نو دې لپاره باید طالبان هغه وپیژني ځکه چې په څو ځلې مخکې هم طالبان خرڅ کړي وو د ډالرو په مقابل کې او که چېرته دوی دغه طالبان دغه د پاکستان د ځینو مذهبي ډلو یا د ځینو آیس آی د ډلو د دوی پالیسي پر مخ وړي نو دوی به داسې کوي چې طالبانو دغه اوسنی کم نظام یا حکومت چې دی دا به داسې کوي چې د نورې نړۍ سره به په اختلاف کې راولي او دوی به انزوا طرف ته بیایي دوی به داسې کوي چې صرف یوازې دوی لکه په پنجابي حکومت یا په پاکستان باندې ډیپینډنس وي لکه صرف یو انحصار صرف پاکستان باندې او نور حکومتونو سره به د دوی تعلقات خپل هم دغه پنجابي آرمی دغه کوي ورته خرابوي به نو په کار ده چې خپله طالبان چې دي ځان ته یو آزاده پالیسي جوړه کړي او داسې پالیسي جوړه کړي چې د نورو نړیوالو سره خپل ښې اړیکې جوړې کړي د خپل اقتصاد دپاره کار وکړي د افغانستان پرمختګ دپاره کار وکړي او دغه کوم زه چې بار بار دا لږ ځکه ویم ځکه چې دغوی چې بیا دوباره دوی بیا په دغه پاکستان دغه د نظام یا د پنجابي آرمی په واسطه باندې بیا په د ډالرو په مقابل کې خرڅ نه شي او داسې ونه شي چې دوی بیا یو بل قوت دلته راولي او د دوی ډالر واخلي او هغه د طالبانو په مقابل کې وجنګوي او د طالبانو دغه نظام یا حکومت به ختم کی زه ځکه ته زه خبرې ډېرې نه وکړم ما سره نور خبرې مشه پر اول بر اساس خبرې وکړي دا غنه بعد به زروسته خپل نظر له تاسو سره شریک مانه سلامونه تاسو ته قدرمن دوستان چې موږ اوس نام دا ټول ته سلامونه نو نیکی هلې او البته هغه څوک چې موږ وروسته ګوري هغه ته هم سلامونه زمانی سے استاد خبر سر ز بالکل موافق ہیں ماں دا دا وسنی خبر پر غت سال ویخ کلن دا ژوندے تاریخ دے منگ چین او منگ پان پنجاب یا دا منگ پ مختلف شکلوں وانی منگ استعمال ای کاغ دا نی دی او کلا خوا پختانی دی زکہ چ پنجاب ہیچ وقت نہ غاڑی چھ افغانستان مخوانی لاش زکہ چ ام دا اوس پاکستان کې تاسو وګورئ نو چې دا څلويخ کاله په یو باندې په بل باندې کله روسان باندې باندې خطر کوي هغه خپل ګټه اخلي د دغه نزدې چې دې سره د دې سره خپل د خپل د پاکستان ایسای د څنګه دا چا جوړ کړی دا هم دا انګريز د امریکایان دي چې سره خپل ګټه کوي ولی منګه باید خو یا چې منګه منګه دا په سترګو باندې نو دا افغانان دغه د پنجاب ولی متاسفانه چې زمونږ حاکمان دې ته یم توجه نه دي یاغه باز تاسو خپله غرض کړی چې دی یاغه کړی چې د پاکستان د استخباراتو ته کار کې یاغه په طالبانو کې نه وړي چې نه دا د سیستم ټول د هر څه خراب کړی دي چې منګه افغانان باید یو سیاسي شعور پیدا کړو خپل ملي ګټو حقوق پیژنو خپل ملیت پیژنو خپل ژبا خپل جغرافیا خپل تاریخ افغانان په دغه خپل اتفاق او اتحاد نه او وحدت نشي دغه زمون په هیواد کې به هیڅ وخت سول را نشي او که هر څوک دا کار وکړي موضوع دا زمانی سي چې دغه سړی دا وساره امي په افغانان او ته په امي د امریکانو په بل امریکایانو ته چې مونږه ګورو ځکه چې مونږ خو وړاندې د نهستو دغه د ډیری د خود امریکا نه شتله چې د امریکا پروازو کې ولا چې د افغانستان خاور باندې الته نه لري خبره ده د المر په دوه سترګونو
پټيږي دغه تیر د پاکستان د دامن افغانستان باندې ګرځي دا ټول اړې په پاکستان کې تاسو ته اشاره وکړه او پاکستان یو هغه افغانان د جهاد او د اسلام او د یو غږ دی لږ بند بند راځي لږ مشکلات شته نه پوهېږم چې دا به څه وجه یوه جمله چې منځ کې لږ شان انټرنیټ کله کله مشکل وي ځکه چې دلته دا دغه بندي سره دی خاطر باندې جمله چې موږ باید زمانې صاحب خيار شو همدا اوس مننه موږ عمل هیڅ شی هم نشته دی همدا اوس موږ عمل ان استعمالي کوو همدا اوس زمونږ هنګي زمونږ کلتوري زمونږ تاریخ زمون ټول د پنجاب د دغلاند د رقم قوانين چې وسه هم د افغانستان کې روان دي د ټول د پنجاب پروګرامونه دي چلته کوي سرګوینو پر صورت باندې خبرې بل هغه ورځ زمانی سه په دغه خبرې وکړه طالبانو وایان چې په افغانستان کې او یا خسره یعنی مینل لري او د سپین بیرغ طرفدار دي نو زه مجا څه په دغه هغه څه چې واقعیتونه دي هغه څه چې هغه افغانان اوس نه دي چې هغه پخواني خلک دي چې تبه افغانان په خوا او بد باندې پیږي دې ته ضرورت نشته دی چې یعنی دا واقعیتونه دا دغه ملي بیرغ دی چې زما په دغه کې دا اوس ما سره په ولمه پروت دی ستاسې دغه شاد افغانان دا زمونږ ملي هویت دی او دا سل کاله نه زیات تاریخ لري او هغه شوی دی دا هغه افغانانو په هغه یعنی واقعي اصلي جهاد یې کړی دی هغه جهاد یې کړی دی چې د ټوپک په زور د چرئیس په زور باندې د کولنګ په زور باندې جهاد کړی دی ازادي هغه چې دغه طالبان لري چې د زمونږ ازادي هغه سره دا ټول یو ساختګي غوندې دې ته موږ ازادي نشو ویلې دغه ملي بیرغ راسا صاحب ډېره زیاته مننه ځکه غږ دې صحیح نه کېږي د خلک هم تنګوي ځکه دا مشکلات پکې شته خو زه خیر خدای دې رحم وکړي سبا به بیا ډېر کوشش کوي یا بله ورځ چې دا ستا غږ دغه چې زه په سفر یو کومنټینګ د پروګرام بس کو ډېره نړۍ بل زماني صاحب دوستان لایف برخه اخلي به نو هغه تاسو ته لینک کولی کې زماني صاحب مکو دوستان او نن هغه سیستم کې لږ مشکل شته دا اول دا یو دغه ویمه دا فرمان الله خان زمنګ اورور دی د پښتونخوا نه راته کومین کله دی یا سرګندونه کړی دی کلی په حساب کې پښتو کتاب هم صرف اتم کلاس کې وی بالکل فرمان الله خان په دې باندې خو لکه مونږ ته معلومات هم دی ځکه اته پښتانه لکه د خپل پښتو ژبه او تاریخ څخه لري ساتي هم دې لپاره ساتي چې د نکټ پاکستاني جوړ کې پښتونولي تی واخ دی او هم دغه وجه ده او دا علت دی چې د پنجاب د برادستي شته د بندس د پښتونخوا د بلوچ او د سندو سندیانو په سیمه باندې واکمنه وي نو دا خو دا غوي او خیرتوب دی ځکه په ورځ باندې ما یو پروګرام کتو په پروګرام کې لکه پښتونخوا ډیر توینه کلوي دا خرمغز دی نه به یو بل پښتون ته جواب ورکړي او کریشته کچې ته د پښتونخوا پښتانه خرمغز نه وي پنجابي ته ویل نو ځکه ساسه به را باندې حکومت نه وي غندې نو مخ کې وي د لودینو د سوریانو د خلجینو حکومت او همیشبه د پښتنو او بیروس د احمد شاه بابا او ازمه وقداري په پنجاب خو چې کړند منګه خرمغز شول ماغه به ته د پنجابۍ خبره وکړه وای نو ځکه رامنې او ساس حکومت دې ځکه منګه خپل ځان نه پیژنو او په دې پوینه سو چې منګه په غلامۍ کې سو او د پنجاب د توقداري ده او دغه کومه جنډه چې ده د پاکستان داسن د پنجاب جنډه ده هم دغه پنجاب دغه جنډه چې ده د پنجاب د بلادستی او د پښتنو د محکومیت اجنډا ده همدغه نوم چې دوی د پاکستان اخلي هم دا د پنجاب د بلادستی نوم دی او د پښتنو د محکومیت نوم دی نو په کار ده چې پښتانه خپل اجنډا ولري چې هغه د پښتونخوا اجنډا یو چې کله ځان ته وای بای ځان د پښتانه وای نه دا چې ځان د پاکستانین وای ځکه د پاکستانین ویلو سره د دوی نه د مرینو هغه د غرخ کار کیږي نه چې دوی غلامان دي لکه نو ځکه چې کله پاکستاني ځان ته دا معنا شو چې یو غلام دی ځکه چې هغه غلام هغه د غلام د غلام غلام دی ځکه چې د انګلیس او د انګریز پنجابی غلامی کوي به د پنجاب چې دی هغه په تاسو باندې وغدار دی تاسو به دا غي غلامی کوي نو لکه دغه شنه باید راوځي او چې کله کله تاسو په دې باندې ویار کوي یا کله کله دا خبره کوي چې پاکستان یو اټومي قوت دی نو خو ستا اقا اټومي قوت دی لکه پنجاب اټومي قوت شنو ساسره خدای غي واک نشته دی هغه واک دا هغه د استعمالول واک دا هغه ودار څه واک شته هغه د پنجاب سره د پنجاب شته به د انګریز او د امریکای سره دی نو ته چې به غلامه سي ته خوشاله لکه دا خو په انګریزم دغه حکومت کوو نو هغه دغه بلادستی واته نو ته په دې باندې بتا ویار کوو چې ځکه انګریز سیده یو غټه امپراتوري ده چې په نړۍ کې
نور نه پریوزي دا په افتخار کوم چې څنګه داغه په ما باندې حکومت دی خو داسې هغه چې څنګه لکه داغه په تاسو باندې کالونی جوړ او تاسو خپلواکي وختله د سیمه د پنجاب نو خپل خپلواکي واخلې او ځان ترې آزاد کړي خپل جبه ته آزاد کړي خپل کلتور ته آزاد کړي تر څو به د پنجاب غلامۍ کې تاسو راګیره سي بل کار د ځوانانو چې خاص کر د سوشل میډیا او رسنو د لارې دوی کله کله د پښتونخوا زه دا خبره بلک تکرار ډیر کوم زه چې خلکو ته رسیږي زه ځنې پروګرامونه زمونږ ډیر خلکو ته نه رسیږي زه نه به رسیږي چې هغه دوی د پاکستاني نه وایي ځکه دوی ښه کار نه کوي ځکه دوی خپل ناپوهه دي ځکه د خپل خبره باندې نه پوهیږي چې د ته د خپل پښتون ورو ته د پښتونخوا هغې ته پاکستاني وي نو هغې هم په ذهن کې دا راځي چې دا واقعا پاکستاني دی نو بیا چې ته بیې د پاکستاني ته کنځلې کوي هغه درته بیا د کنځلې کوي ته هغې ته دا احساس ورکړه چې ته صرف او صرف پښتون یې او د پښتونستان یې دغه پاکستان چې دی دا د دې شاته یو غټه شیطاني مکاره ذهن کار کوي چې هغه د پنجاب دی چې هغه په هر رقم باندې ستا پښتونولي ستا نه اخلي نو ته باید په دې باندې ځان پوه کړي زه به دته دا تاریخ او جغرافیا مضمون نشده یعنی زکه چې دې په خاطر باندې چې داخل خپل تاریخ خپل جغرافیا اصلیت خبر نشي داسې یو جغرافیا مضمون شته که به مرګری وځه کوم فال د بکی درس ویل هغه ته مطالعه پاکستان او هغه صرف هغه مضمون د هغه تاریخ ورته وای چې کوم وخت نه د پاکستان د جوړ بالکل چې کوم وخت نه انګریز تو او مسلم لیگ ته دغه د پاکستان حکومت سپاره دو دا وخت نه بیا هغه تاریخ شروع کیږي او هغه تاریخ او هغه مطالعه پاکستان هغه کې دا خود لیکي چې پاکستان قائد اعظم جوړ کړ او قائد اعظم خپل د انګریزانو سره او هغه مسلمانانو چې د خپل د انګریزانو خلکونه چې کله هغه د بریسغیری پر قصو د دزنه وتل نو هغه حکومت مسلمانکان ته زکه وسپار دو جداد هغه دوستانو هغه خلک چې د انګریزانو خلاف جنگیدلی چې پاره کې دغه جمعیت اسلامي چې وو د علما کوم گروپ چې د زکه چې د دیوبند مدرسه و داخلو کو خپل د غفار خان کوم د ملت پال غوندونه چې وو فخیر وو دوی د انګریزانو خلاف جنگیدلی دوی ته حکومت نه سپار دو نو هغه حکومت ما خلکو ته وسپار دو چې دغه په واسطه باندې به د انګریزانو خپل نظام او خپل رقم سیستم چې هغه د غوی په واسطه غوښتل چې هغه د ژوندې پاتې شي نو ځکه حکومت دې په مسلمانکانو ته ورکوه ځکه ما هغه اوس ما د لارډ میکال دغه چې د قانون هغه اوس پورې په پښتونخوا باندې او یا په ټول پاکستان باندې حاکم دی ځکه هغه اسلامي قوانین هم نشته دی ځکه ما هغه شو چې مسلم لیگ هم دې په خاطر باندې د حکومت چې دی دا پرې پوسټره نو تاریخ هم لري دوی خو تاریخ هغه تاریخ دی چې صرف د پنجاب تاریخ دی او هغه دا وخت نشته کله چې پاکستان جوړ شوی پروگرام کې برخه واخلم مگر تخنیکی ستونزه را ولاړه زمانی دقیق طالبان باید د افغانستان او دې ته اجازه ورنکړي چې په ګټه اونه کارول شي او بل دا چې دا لکه به ځکه بل وګورم اوس چې خپل قزاق دا وکړي چې امارات باید ملي ارزښتونو ته ژمن ووسی او تعلیم د هیواد پرمختګ لاره نور ښه لاره د نجونو خونځي باید پرانستل شي بالکل دا خو همیشه موږ په دې باندې ډېرې خبرې هم کړې وي اوس بیا به هم کوو ان شاء الله تعالی په راتلونکي کې کله دې برخه واغستله اصلا همدغه خلک دي چې د دې په واسطه باندې دوی ځینې داسې پالیسي پر مخ باندې وړي لکه اوله د جونو خونځي بندول چې دې سره خپله لکه نړیوال او هم د افغانستان ولس د طالبانو پر ضد باندې راولاړېدلی شي نو ځکه همدغه د پنجاب هغه د ګټو دپاره چې کوم طالبان بېرته په طالبانو په مینځ کې دي یا په دغه عمارت کې دي دا همدغه د هغې هغه پالیسیګانې چې دي د څه چې ورته پنجاب ورکوي بیا هغه ځینې وخت کې په مخ کې وړي هغه ملت پاله طالبان چې دي چې د افغانستان سره مینه لري او د افغانستان د ولس سره مینه لري د خپلو ملي ارزښتونو سره مینه لري هغه چې دي بیا هغوی د دوی په هغه ځینې پالیسیګانو باندې نه پوهېږي دوی باید دغه خلک وپېژني همدغه چې د پنجاب ته وفادار خلک دي دا باید د خپلو صفو په ناخواده شي او دې ته ډېرې کلکې سزاګانې ورکړي ځکه چې دا د افغانستان د خاورې او د افغانانو
د ملي ارزښتونو غداران دي. اسه که زه به دا نور دا یو کمنټ بله وګورم، ډېره موده وروسته ښه دا افریدي ورور رالېږلی ضیا الله خیبر، افریدي ورور دا رالېږلی ډېره موده وروسته بېرته راغلی. بالکل وروره، ځکه دس چلو چې یو وخت په زما دغه پیچ یو دا ډېر زیات ریپورټ شوی او بیا په دې باندې بندیزونه لګېدلي وو، ځکه موږ نشو کولی چې په ژوندۍ بڼه راشو، خو یوه نیمه ویدو ما کولی شوه چې زه ورته اپلوډ کړم، خو بیا لکه بیا زه خپله یو سفر کې وم تقریبا یو 15 ورځې، نو ما ونشو کولی چې په ژوندۍ بڼه بېرته خپل پروګرامونو ته دوام ورکړم. اوس به له دې وروسته انشاءالله تعالی چې کله وخت و زه به راځم، پروګرامونه به پر مخ باندې وړو، خو داسې یو پروګرام به پر مخ باندې وړو چې د صرف د افغانستان او د افغان ولس په ګټه باندې، او موږ باید د پښتنو د یووالي لپاره کار وکړو، که هغه ملت پاله پښتانه دي او که طالبان دي، د دوی د یووالي لپاره کار وکړو، ځکه چې دغه د پښتنو او د افغانانو دښمنان همدا غواړي چې دغه افغانان په خپل میندو کې وجنګي، پښتانه په خپل میندو کې وجنګي. موږ باید دومره د یو بل سره نفرتونه یا هغه خپل اختلافات دومره لوړې سطح ته ونیسو چې د یو بل سره په جګړه باندې اختر شو، او بیا د دې خبره چې د خبرو د لارې یا د جرګو د لارې هغه مسلې حل کړو، هغه بیا د ټوپک د لارې هغه د هغې د حل کولو لپاره کوښښ وکړو. نو باید په دې باندې که هغه د پښتونخوا طالبان دي او که د پښتونخوا ملتپاله ګوندونه دي، که د افغانستان ملتپاله ګوندونه دي او که طالبان دي، دوی سره روغې جوړې ته ورسیږي او د افغانستان یا د افغانانو د ګټې او د دې دپاره کار وکړي. ځکه زه به لږ نور دا نور خوستي ورور موږ ته ډېر سلام رالېږلی، نړۍ مننه خوستي وروره، ژوندی اوسې، تا یو ډېر بل اوږد کومنټ هم رالېږلی دی، د افغانانو د یووالي ورورلی، او همداراز د متحد او لوی افغانستان سخت ډاډمن خوبونه مې لیدلي دي. انشاءالله چې ټول به یو ګډ دیګ پخوي او په مینه به یې له شریکه کاسې خوري. انشاءالله تعالی د افغانانو ترمنځ نفاق اچوونکي د تل شرمنده اوسي د لوی او متحد افغانستان په اله. نړۍ مننه خوستي وروره، ډېر وخت بعد موږ سره دلته دغه شولې. انشاءالله تعالی یو ورځ بیا راشه په پروګرام کې هم برخه واخله. خوابیت ایوبی صاحب ویلي وو د خبرو او نظریاتو څخه مو مننه زماني صاحب، نړۍ مننه ایوبی صاحب والا دې ژوندی لره. نو بس ځکه خبرې هم دلته دغه کېږي، ځکه ورونو یو خبره زه بله کوم دی کې زما ځینې خبرې هغه تکراري، خو دس شلی چې لکه 80 میلیونه پښتانه دي، ټولو ته زمونږ غږ یو دفعه نه رسېږي. پخوا خو لا ښه وو، کله کله به یو نیم پروګرام 4 لکه خلکو هم لیدو، اوس چې دی لږ کم کتل کېږي، 4000 یا 15000 کتل کېږي، ځینې وخت کې بیا لږ پورته کېږي. نو د دې دپاره هغه ځینې خبرې به پکې تکرار راځي، ځینې به پکې نوي مسایل موضوعګانو باندې به خبرې کوم انشاءالله تعالی. نو تر بله ویدو پورې په لوی الله جل جلاله سپارو، خوشاله آرام او سوکاله ژوند لرئ. راسه صاحب خدای پاماني واخله، پروګرام بندو. پاماني صاحب د انټرنیټ څه مشکل دی، انشاءالله زه به راځي تبدیلوم، او بیا آینده کې به دا آواز مشکل نه وي. زماني صاحب زه تاسو سره بیخي هم دغه ما بي صاحب تم سلامونه، او انشاءالله برخه اخلي، او نور دوستان نام کو غواړي راشي دی پروګرام ته، هر کله دی راشي. نو انشاءالله تر بل پروګرام پورې شپه مو په خیر دوستانو.